ځواني دې هسې هم د ډکه پکه خزونه کا ځواني دې هسې هم د ډکه پکه خزونه کا دا تنګې جامې مه کوه هلکه خزونه کا ځواني دې هسې هم د ډکه پکه خزونه کا دا تنګې جامې مه کوه هلکه خزونه کا او په لاس کې تور بنګړی لري په غاړه کې زنځیر په لاس کې تور بنګړی لري په غاړه کې زنځیر د زلفو نه دې جوړه کړه بیچکه خزونه کا او د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته میک اپ دې مشاهده کړه بې نمکه خزونه کا د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته میک اپ دې مشاهده کړه بې نمکه خزونه کا او صادق وایي شډل بډل پښتون نه به دې زار کم صادق وایي شډل بډل پښتون نه به دې زار کم نامه د پښتنو دې کړله سپکه خزونه کا او دا نیکنام صاحب رایاد کو دا یو دوه زنانه په لار روانې وي نو هغه یوې د چا ذکر وکړو بلې ورته زه خوارې وي هغه څه خزونک دی نو ما چې دا خزونک دومره ښکلی ټکې دی او زموږ په شاعرۍ کې ولې نشته دا غزل خو ورپسې بیا وروسته وشو دا پوره غزل دی ما ترې څلور شعرونه راواغسته نو هغه داسې دی چې درنه مینه سپکوي ښکلی مې سپک نه لګي چې درنه مینه سپکوي ښکلی مې سپک نه لګي هر څه مې لګي خو اشنا مې خزونک نه لګي او دا یو څو شعرونه چې میخونه د بڼو مې په زړه ټک وهي جانانه هماغه قافیه ده میخونه د بڼو مې په زړه ټک وهي جانانه ستا سترګې ظالمانې خو سټک وهي جانانه او دا روزي د کونډې دي کلندې دي نه پوهېږم دا روزي د کونډې دي کلندې دي نه پوهېږم زړه ولي که زړه ځان په له راچک وهي جانانه دا روزي د کونډې دي کلندې دي نه پوهېږم زړه ولي که زړه ځان په له راچک وهي جانانه او هوا یې ښکته پورته کي ولول شي بیا خورې شي هوا یې ښکته پورته کي ولول شي بیا خورې شي دا زلفې د چورلک خوري که چورلک وهي جانانه او ته ګوره سام دې هم را باندې دومره زورور دی ته ګوره سام دې هم را باندې دومره زورور دی چې کله راښکاره شي زړه مې ترک وهي جانانه ته ګوره سام دې هم را باندې دومره زورور دی چې کله راښکاره شي زړه مې ترک وهي جانانه او قربان د پښتنو غریبو پیغلو د مستۍ نه قربان د پښتنو غریبو پیغلو د مستۍ نه د تمبل په ځای لوبو ته خانک وهي جانانه قربان د پښتنو غریبو پیغلو د مستۍ نه د تمبل په ځای لوبو ته خانک وهي جانانه او ګرم نه یم که ستا پام را ګرځوم غاړه تازه کم ګرم نه یم که ستا پام را ګرځوم غاړه تازه کم اوس ښکلو پسې هر سړی شپېلک وهي جانانه او ته لاړې د ګلاب ګلاب سپرلو سره دیره شوې ته لاړې د ګلاب ګلاب سپرلو سره دیره شوې صادق دې په سارا انډک سندک وهي جانانه